دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږ تاسو سره دینه وړاندې ویډیو کې هم دغه خبر شریکو چې مازجانی چې کوم پښتون ماشوم او هغه ته د زړه مسله وه هغه وفات شوی دی، یعنی هغه بیګا ماسخوتن چې دی هغه وفات شوی دی او د هغه کوم د هندوستان ویزه چې وه هغه هم اپروف شوی وه صرف د دې په خاطر چې دا هندوستان ته لاړ شي. د زړه چې کومه مسله وه د هغې علاج وشي خو بدبختانه هغه وفات شو، دې کې به د الله پاک رضا وه. اوس مهال د هغه د جنازې باره کې ډېرو کسانو دا پوښتنه کوله چې جنازه به یې کله وي. نو دوستانو همدا اوس یې پلار په سوشل میډیا باندې یو ویډیو شریکه کړی دا چې ټولو پښتنو ته ویلي که څوک هم د مازجان په جنازه کې شرکت کولو دپاره راځي نو د هغه په پلرني کلي اجمیره کې یعنی بټګرام پښتونخوا کې د هغه جنازه ادا کیږي نن 2:30 بجې د خیالي په ورځ باندې. نو کوم کسان چې هم ورتګ غواړي او هلته ورځي بالکل ورتلی شي، دعوت په دې کې څه ضرورت هم نه وي چې دعوت ورکړل شي، بلکې دا یو نیک کار دی او د یو چا جنازه کول دا ثواب کار دی. نو کوم پښتانه چې هم ورځي ضرور ورشي او هغه جنازه کې چې د خپل شرکت یقیني کوي.